السلام علیکم دوستانو، تاسو ته یو ځل بیا هم ښه راغلاست وایم. دا چې تاسې خبر یاست چې د ژمي موسم دی او هوا هم پوره یخه شوې ده چې ورسره د زکام او ستوني تکالیف هم زیات شوي دي چې اکثر د بدن د دفاعي سیستم د کمزوروالي له کبله دغه مرضونه زر په انسان اغیز کوي. نو غواړم په نننۍ ویډیو کې تاسو سره داسې یو چای جوړولو طریقه شریک کړم چې د بدن د دفاعي سیستم په قوي کولو کې مرسته کوي او دا چای په وزن کمولو کې هم مرسته کولی شي. د دې ریسیپي دپاره به یو مالټه ټوټه کې او بیا به ترې 3 یا 4 ټوټې د دې چایو دپاره یو څنګ ته کوئ. ورپسې به یو دانه کینو سپین کې او له هغې به هم 3 یا 4 دانې جدا کوئ. یوې خبرې ته مو پام وي چې په دې ریسیپي کې د استفاده شوو موادو مقدار تعین نه دی. تاسې کولی شئ د خپلې خوښې په اندازه پکې میوې وکاروئ. بیا به نیم دانه لیمو هم 4 ټوټې کې او یا هم کولی شئ مکمل یو لیمو پکې وکاروئ. بیا به یو دانه انار سپین کې او دې نه د خپلې خوښې په اندازه د انار دانې هم بیل کړئ. ورسره به لږ ادرک هم سپین او میده کړئ او بیا به دا هم باقي میوو سره کیږدئ. او په آخر کې به یوه ټوټه دارچیني هم ورسره یو ځای کړئ. بیا به دا ټولې تازه میوې وار په وار په یو چاینک او یا هم چاینک ته ورته یو لوښي کې واچوئ. ورپسې به یو نیم لیټر جوش اوبه هم پکې ور اضافه کړئ او دا ټول مواد به سره ګډ کړئ. بیا به د چاینک سر بند کړئ او تقریبا 15 دقیقو دپاره به یو څنګ ته کیږدئ چې میوې په اوبو کې خپل خوند او اثرات پرېږدي. چای مو چې دم ونیولو بیا به د خپلې خوښې یو پیالې کې واچوئ او نوشیجانې کړئ. دوستانو چای مو چې خلاص شو که مو غوښتلو نو کولی شئ چاینک یو ځل بیا له جوش اوبو نه ډک کړئ او نوشیجانې کړئ. دوستانو دا د یو ډول صحي چایو جوړولو طریقه هیله ده چې هم به خوند درکړي او هم به مو په صحت مثبت اغیز ولري. او که مو دا ویډیو خوښه شوې وي نو لایک، شیر او سبسکرایب مو هیر نشي.